د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام، ژولی ته راغلاست. نړۍ د یوې خوا افغانستان په رسمیت نه پیژني، په مختلفو دلایلو باندې، یا سم یا ناسم پار ترتیب، لیکن د بلې خوا نه دغه اندېښنه ښکاره کوي چې افغانستان بیرته د سیمې او د نړۍ امنیت ته په یو ګواښ بدلېدلی شي. دا خبر امریکایان هم کوي. امریکایان وایي چې داعش به په 2024 میاشت یا 12 میاشت کې امریکا ته ګواښ شي. روسیا هم دا خبره کوي. روسیا هم وایي چې موږ اجازه نه ورکوو چې د افغانستان د لارې نه منځنۍ آسیا بې ثباته کړی شي. او دغه ایره چې افغانستان بې ثباته شي، یو علت پکې دا ګڼل کېږي چې د افغانستان په رسمیت نه دی پېژندل شوی، تجارت یې نه، اقتصاد یې فل شي، نو بد اقتصادي وضعیت او اقتصادي کړکیچ په خپل افغانستان بې امنیتۍ خواته بیایي. نو آیا نړۍ قصد هم دغه کار کوي افغانستان د بې ثباتۍ خواته او د سیمې د بې ثباتۍ خواته بیایي؟ د سیمې هېوادونو خو په ضرر ده، حداقل دی خو باید د دې کار مخه ونیسي، خو د سیمې هېوادونو هم لا چمتو نه دي. نو بحث هم دا دی چې د دغه عواملو په خوا کې خپله د افغانستان د حکومت سیاستونه څومره په دې کې دخیل دي چې نړۍ له افغانستان په رسمیت نه پېژني او که نه پېژني، نو د دې خو ډېر خراب عواقب موږ ته متوجه کېدای شي. څه باید وشي په دې باندې بحث کوو. په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی خلیل صافی، د افغانستان د سولې د انسټیټیوټ مشر، راسره د سکایپ د لارې نه ملګری دی، او دلته د کابل په سټوډیو کې راسره ملګری دی ښاغلی عبدالرحمن فرقانی، د سیاسي چارو شنونکی. ستړي مشئ، په خیر راغلی صافی صاحب. که بحث تاسو ته شروع کړو، د یوې خوا نه دنیا د افغانستان بې ثباته کېدو نه احساس د خطر کوي، لیکن د بلې خوا نه تر اوسه پورې چا په رسمیت نه دی پېژندلی. امریکا او غرب که په خپل ځای پرېږدو، هغه هېوادونو چې ډېرې نږدې اړیکې درلودلې، قطر چې کوربه او تر اوسه پورې اوس هم دی د طالبانو دفتر، هغه هم په رسمیت نه دی پېژندلی. علت یې څه ګڼئ؟ د افغانستان د حکومت سیاستونه او که نړیوالو تصمیم، خصوصا د امریکا فشار؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مننه زواد صاحب، سلام تاسو ته، درون میلمه او محترم اولیدونکو اولیدونکو ته. دا اندېښنه خو د نړۍ سره او خصوصا د امریکا او د متحدینو سره لا د وخت د مخه موجوده وه چې ګواکې آینده کې بیا افغانستان د ترهګرۍ په مرکز بدل نه شي او امریکا او متحدینو ته یې ګواښ نه شي. نو همدا لامل و چې دغه په یو نیم کال دیارلس پړاو مذاکراتو کې یو اساسي موضوع همدغه وه، د طالبانو او امریکا ترمنځ په مذاکراتو کې، او بالاخره هغه اساسي غوښتنه د امریکا او چې ژمنه یې د طالبانو نه اخیستې همدا ده چې طالبانو ژمنه کړې په آینده کې به دوی هیچ چاته اجازه نه ورکړي چې د افغانستان خاوره د امریکا او متحدینو په خلاف استعمال کړي. بله، دغه اندېښنه د سیمې د هېوادونو سره هم وه، او یو د عمده دلایلو نه چې د سیمې ځینې هېوادونو لکه روسیې، چین، ایران، دوی د طالبانو نه سیاسي او ډیپلوماتیک ملاتړ کولو، همدا علت و چې په افغانستان او سیمه کې دلته داعش حضور لري، داعش او ځینې نور ترهګریزې ډلې چې هغوی د منځنۍ آسیا هېوادونه او دغه یاد چې ما یاد کړ، چین، روس او ایران، د دوی نه اندېښنه لري. نو دا چې دوی داسې انګېرله چې ګواکې امریکا او د هغې متحدین د داعش په روزل او د هغې په تربیه یا د هغې په تمویل کې لاس لري، دغه یو بې اعتمادۍ فدا خو شتون لري د پخوانه. نو اوس راغلو دې ته چې ولې په رسمیت نه پېژندل کېږي. له یو طرف نه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د یو مستقل پرېکړه لیک په ذریعه باندې دا پرېکړه کړې چې د افغانستان حکومت به منحیث د امارت په رسمیت باندې نه پېژني، او د قطر هېواد او پاکستان او نور ټول د ملګرو ملتونو دغه پرېکړې ته د هغې پرېکړې تر تاثیر لاندې دي. نو تر څو چې دغه معضله، دغه مشکل حل شوی نه، فکر نه کوم چې څوک دې جرأت وکړي. د سیمې ځینې هېوادونه ممکن چین نه صافی صاحب صحیح ده، لیکن که چین دعوی تو کړی وی خو دا پرېکړه نه کېدله که نه؟ بله، خو د امریکا او طالبانو توافقنامه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا نه د یو بل ځانګړي پرېکړه لیک په ذریعه تایید شوې ده.
او هغه هم اندېښنه لري. نو دا لامل ده چې چین د چین او روس دغه پریکړه بیتو نه کړله. چین خو اندېښنه لري د یوګور د مسلمانانو نه چې په افغانستان او پاکستان کې شتون لري. ویل کېږي داسې تمه کېږي چې چین ممکن په راتلونکو څو اونیو کې د اوسنۍ حکومت په رسمیت باندې وپېژني او ځینې نور د سیمې هېوادونه هم. خو دا به اکتفا ونه کړي ځکه افغانستان باید د ټولې نړۍ د هېوادونو لخوا نه خصوصا د مهمو هېوادونو امریکا او متحدینو اروپایي ټولنې لخوا عربي نړۍ لخوا په رسمیت باندې وپېژندل شي. د پاکستان د پخوا راهیسې د طالبانو په هیبات باندې تورن دی اوس هم. خو موږ او تاسو په هغه حقایقو پوهیږو چې اصل قضیه څه ده. پاکستان اوس اندېښنه لري چې د تحریک طالبان پاکستان زرګونه جنګیالي چې د 2014 کال وروسته کله چې د پاکستان پوځ په هغوی باندې په وزیرستان او نورو سیمو کې عملیات وکړل هغوی ځینې په د پاکستان په نورو سیمو کې خواره شو او په زرګونو نورې بیا د خوست او ننګرهار او کونړ سیمو ته راغله او دلته تر اوسه پورې دوی اوسېږي. دا هغوی امریکا او طالبانو چې کله توافقنامه لاسلیک کړه د هغې نه وروسته طالبانو په دوی باندې پابندي ولګوله په تحریک طالبان پاکستان او نور ټول هغه جنګیالي بهرني جنګیالي ډلې چې پخوا د طالبانو متحدینو چې دوی به د افغانستان خاوره د بل چا په ضد نه استعمالوي دلته او پر امنه ژوند کوي او د خپلو ټولو فعالیتونو اوسېدو په اړه به د طالبانو مربوطه مسؤلینو ته په سیمو کې دوی خبر ورکوي. کله چې طالبانو په کابل کې واک ترلاسه کړی دی ویل کېږي چې هر ورځ په پاکستان کې 3, 4, 5 بریدونه کېږي د پاکستان په نظامیانو باندې. دا وی مشرتابه اوس بیا یو ځل بیا د پاکستان په شمالي سیمو کې رخکار شوي او هغوی ویډیوګانې هم خپرې شوي دي. نو دغه اندېښنه د پاکستان سره هم ده او هغوی د طالبانو د اوسني حکومت نه دا غوښتنه لري چې ګواکې دوی دي ټي ټي پي کنټرول کې په افغانستان کې او دوی د دوی عمادي ته وحسي چې پاکستان د حکومت سره مذاکرات وکړي. ولې د تحریک طالبان پاکستان مشرتابه په پاکستان کې موجوده ده. د داعش مشرتابه هم پاکستان ته منتقل شوې ده. نو دلته طالبانو ته پکار ده چې د پاکستان ګاونډیو هیوادونو او د سیمې د نورو هیوادونو سره د متقابل احترام په بنیاد دوارخیزه راشه درشه او د معلومات شریکولو او د متحده پالیسۍ او د یو بل سره د همکارۍ دغه هڅې پیل کړي. طالبانو په داخل د افغانستان کې د داعش په خلاف ډیر چټک عملیات پیل کړی دي. دا وی د بهرنی استخباراتو د مشر په تمځای باندې دوی وړ موز بریک کړی دي. نو په یو چاغه وجل شوی یا دی ول شوی او کنه خو ډیر نور جنگیلی وجل شوی دي. په زرګونه داعش جنگیلی بیرته طالبان نیولې دي. ولې دا اکتفا نه کوي ځکه چې داعش یو بهرنی پدیده ده او رهبری او د قومندۍ او کنټرول مراکز اوس په گاونډي هیوادونو کې د افغانستان کې نشته. درست داعش باسه رستم رازو ځکه چې دا یو ډیره جدي اندېښنه ده. اما افغانستان لپاره د افغانستان حکومت هم جدي اندېښنه ده او د سیمې هیوادونو تم ده. خو د بل خوا نه ډیر عوامل داسې دي چې خی استخبارات د سیمې د نړۍ د دې پدیدې د قوي کولو سره مرسته کوي. مثلا وال سټریټ ژورنال یو گزارش ده چې د سفیریا کوسفوردو دا قطار چې دی امنیتي پخوانی دا خلک بیرته منظمیږي او داعش لیکو ته داخلېدلو لپاره ځان برابروي. نو څه نور عوامل دي په هغې روس ته خبرې کوو. خو د افغانستان حکومت ته اوس څه کول پکار دي؟ کوم دلایل چې د افغانستان رسمیت پر پېژندلو کې نړۍ عنوانوي هغې ته د افغانستان حکومت څه ځواب لري؟ فرقانی صاحب، هغه مسایل نړۍ یو خو امنیتي مسایل دي، یو خو امنیتي اندېښنې دي چې هغه په خپل ځای خلیل صفی صاحب ورباندې خباس وکړو. لیکن مثلا بشری حقوق مسله ده، د سیاسي مشارکت مسله ده په افغانستان کې، د ښځو د حقوقو مسله ده. دا خو داسې غوښتنې دي چې د افغانستان د خلکو هم دي او د نړیوالو هم دي، او دا داسې غوښتنې دي چې په اوله کې طالبانو منلې وې. هر یو مشر به ویلې چې دا ټول بشري حقونه منو، د ښځو حقوق منو او د سیاسي مشارکت خبره منو. دا خو به ډېره تکراروله چې انحصار نه غواړو، خو اوس دا کرنا ملي کېږي. نو په دې دسمیت نه پېژندلو کې د نړیوالو بد نیت ډېر شامل دی او که د خپل افغانستان د حکومت سیاستونه. بسم الله الرحمن الرحیم. زه په سر کې تاسو ته او د کابل نیوز درنو محترم لیدونکو ته صافی صاحب ته خپل سلامونه احترامات وړاندې کوم. په دوی کې خوشاک نشته دی چې نړیوال
د افغانستان په رابطه باندې خصوصا پر اس کې امریکا کې دیشي خنیت ونه لري او د غونیت نه تنها چې افغانستان ته بلکې نور اسلامي نړۍ کې که څه کشالی چشته دی دیغونه معلومیږي چې دنیت خنیت نه دی. خدا مسله تر ډیره حده پورې په دو پورې تړاو نیسي چې موږ منحیث د یو داسې قوت چې اسلامي حکومت د جوړولو دعوا کوو یا هغو ته رسېدلی یو یا دو مقصد ته یا دو هدف ته رسېدلی یو، د دې لپاره موږ ته سیاسي داسې بصیرت ضرورت دی چې هغه موږ د دغو هدف د پلي کولو دپاره مرسته موږ سره وکړه. موږ هدف ته یو ځای ورسېدلو، اوس د دو اقتدار د چلولو یا د حکومت د جوړولو یا د نړۍ سره د تعامل کړلو یا د افغانستان په پښو درولو یا د ملت دپاره ډوډۍ پیدا کول یا د ملت دپاره امنیت شته دی، خو ډوډۍ پکې نشته ده، کار نشته دی، خلک یو نوع تشویش و هغه سره دا به ته یوه وخته پورې ته څه وخته پورې مثلا سړی په دو باندې صبر وکړه یا صبر. نو د دې لپاره د حکومت چلول همداسې یو سیاسي بصیرت ته ضرورت لري چې هغه باید پیاده شي. ژمنې شوي دي، د ژمنو په اساس دا بصیرت که دا ووایو چې یو ستر غورځنګ کې چې دا شل کاله جګړه وکړله او سیاست یې وکړو، دنیا سره تعامل وکړو، د دوهې غوندې کامیاب او بریالي مذاکرات هم سرته ورسول، نو که دا ووایو چې دغه بصیرت نشته خو شاید دا مشکله خبره وي. په اول سر کې دی خپله ویلې چې دغه ضرورت دی، انحصار نه غواړو، ټول شموله حکومت جوړو، ازادګانې خلکو ته ورکوو، اوس یې نه کوي. دلته اوس د بصیرت د نشتون خبره ده، او که کوم لاس شته دی داخل کې، یو قوت شته دی چې طالبان منځوي ساتل غواړي، د افغانستان او نړۍ ترمنځ رابطې جوړېدل نه غواړي، څه فکر کوئ؟ زه خو دا خبره خو صحیح ده، درسته ده. ما په سر کې وویل چې امریکا په راس کې، امریکا نور هم داسې دښمنان شته دي چې هغه په دو تلاش کې دي چې ده تجربه نه تنها دلته په افغانستان کې، ګوري د په اسلامي نړۍ کې، په مصر کې اخوان المسلمین د دو حرکت نه کېدای شي د اسلام په رابطه باندې ډیره ژوره مطالعه درلوده، هغه حکم ته ورسېدل او د هغه حرکت چې مثلا د بهار عربي یا عربي پرسلی په هغه تایوان لاندې پورته شوی و، هغه خود د قضیه سره احساساتي برخورد چې وکړه ناکام شول خپله تجربه کې، او هغه ناکامي باعث د دو شوله چې نن په عربي ختیځ کې اسرائیل د یوه بادار په شکل باندې هلته ژوند کوي او عربي ملکونه ورته زارۍ کوه چې ما اقتدار د ادامه پیدا کړه. اوس د دو ضرورت احساس شته دی چې مثلا زه خو هغه مقوله ډېره مې مخې ته رسي چې وایي مسلمانان د اقتدار د تصرف لیوالتیا لري، خو د اقتدار د چلولو مهارت بیا نه لري، او دا موږ ته ثابته شوه څو واره. مجاهدینو همدغه تجربه هغه که تکرار کړه، د قضایا سره موږ احساساتي برخورد کوو، د تعقل په حساب باندې سره برخورد نه کوو. که موږ دا یعنی دا یو ضرورت دی، موږ دا داسې مثلا هم نه ده چې موږ ته مثلا یو ننګ و هغه دی. په اسلامي تاریخ کې دا کار شوی دی، رسول صلی الله علیه وسلم په حکومت کې د نورو خلقو سره تعامل شوی دی، تړونونه ورسره شوی دي، داسې تړونونه شوی دي چې هغه حتی په هغو وخت کې د مسلمانانو په ضرر تمام شوی دي، خو وروسته بیا هغه تړونونه ورشي در یعنی یوری د نظام درول په پښو درول د نظام دا یو غټ هغه دی. که اوس موږ مثلا دا مسله تر ډېره حده پورې د غلبې هغه به ومنو چې په غلبه په زور باندې تصرف شوی دی، خو د موږ او د تاسې کلمه که په دو ملت کې وي چې دا موږ دی او دا تاسو دی او دا ویش وي، خو موږ خو به ځای ته ونه رسېږو او لاسونه به هم په موږ کې کار کوي. زه دا ویم چې دغه فرصت ولې دښمن ته زه په لاس ورکړم، او دا فرصت تل ما دښمن ته په لاس ورکړی دی. په افغانستان کې څو ده چې همسایګان نه نیولې تر نړیوال پورې به د افغانستان بې ثباتولو کوشش کوي، خدا خو زمونږ وظیفه ده. بالکل، زه خدا دا خو په سیاست کې یو نظریه ده، منل شوی نظریه ده چې هیڅ هیواد په خپل گاوند کې غښتلی حکومت یا هیواد نه غواړي. پاکستان په خپل گاوند کې غښتلی افغانستان نه غواړي، ایران په خپل گاوند کې غښتلی په پښو ولاړ افغانستان نه غواړي، ځکه د دې مسایل داسې دي چې افغانستان باید محتاج وي. د دې مسایل همداسې پندو کې ګټې د دې پندو کې خوندي دي چې افغانستان نورو ته محتاج وي او د دې ګټې هغه کېږي ترلاسه کېږي. بنازې همداسې مسایل چې هغه په داخل کې ستونزې ایجادوي او حل یې ډېر ساده وي،
د خځو تعلیم دی اولی ځندول کی منطقي منطقي هغه دلیل د دو د دو تعلل یا د دو هغه ام نه وړاندې کی خلکو ته چې دا څه خبره ده ولی دا زنت پانتونونه ولی نه شروع کی یعنی دا داسې مسائل دي چې ډېر د خلکو سره تعامل دی نړۍ سره د کنفرانسونو ډېر ښه حرکت دی زه خو په دا تاییده ومه چې هلې ځلې وشي خو دا هلې ځلې باید مثمرې وي په داسې کنفرانسونو کې د شرکت او هغه د دې دپاره وي چې نړۍ د افغانستان په رسمیت وپیژني نن خو هغه پخوانۍ زمانه نه ده معاصره زمانه کې که لږ کوشش وشي افغانستان ډېر زر آبادېدای شي داسې نړیوال شرکتونه شته دي چې د افغانستان ټول سرک جوړې وي ټول اوبه مدیریت کولی شي ټول هغه په مقابل هغه تعامل باندې خو دا تعامل د دو تعامل دپاره لاره هوارول په کار خو دا رسمیت پیژندلو ته باید موږ کار وکړو دا زموږ ضرورت دی نو که زه په دو سترګه پټه کړم چې زه ضرورت نه لرم چې نړۍ سره تعامل وکړم الله پاک به مهربانه دی هر څه به برابر شي ډوډۍ به ماته برابر شي که په دو فکر باندې زه ومه خو دا کار خو نه په مخ نه ځي یعنی حکومتداری یو پلان ته یو مدیریت ته یو هغه ته ضرورت لري او دا په دې باندې باید کار وشي زه یوه خبره بله هم کومه بښنه غواړم چې زه ویمه چې ډېره دقیقه خبر به په داخل کې هم دا خبره وي چې دا د اعتماد سازۍ فضا لږ نور هم هغه پیاوړی شي که څه هم په لومړیو کې موږ تاسو وویل چې مجاهد صاحب ډېر ښه انځور وړاندې کړ موږ ډېر هغه د هغو نه خوښ وغو خو دا شی دغه هغه اعتماد سازي د طالب و د نورو ترمنځ یا د امارت اسلامي یا د نورو ترمنځ اوس زه ځان بیګانه ولې وبولم خو افغانستان د ما هیواد دی شکر الحمدلله مسلمان یم او اسلام خو داسې نه دی چې ملکیت یې په یوه چا پورې تړلی دی او نور نه دي مسلمان که نه نو دغه اعتماد چې په طالب کې دا اعتماد باید په ما وشي دا اعتماد مهمه خبره ده دا په دې روسه بس دا مهمه خبره ده یو یعنی شایستگی اگر شایستگی یا د همه شمول خبره شده همه شمول خبره هیڅ په دې باندې هغه نه کوي هغه مفسد چیرې ته بیا راواله خود اهلیت په اساس د امارت اسلامي د چوکاټ نه بعد ظرفیت د ذهن ته ولر چې غیر د طالب نه بل څوک بل څوک مشته دي هغه د ملت افغانستان یوازې طالب نه بل خدمت کولای شي او د په دوه خدمت کې باید شریک شي سهم ورکړ شي صفه صاحب مخکې تاسو ورته اشاره وکړله یو خو د ارزښتونو هغه حقوق بشري ارزښتونو دیموکراسۍ او سیاسي مشارکت خبره ده چې دنیا افغانستان نه غواړي چې باید دغه حکومت دا کارونه وکړي لیکن دغه په خوا کې امنیتي مشکلات هم شته دی امنیتي اندېښنې هم شته دی تاسو داعش ته اشاره وکړله همدا اوس روسیه وایي چې موږ د دې کار مخه نیسو چې د افغانستان د لارې نه منځنۍ آسیا بې ثباته شي د دې اشاره داعش ته ده مخکې هم څو ځل دا څرګندونې کړې د داعش په ارتباط باندې امریکا وایي چې ظرف د شپږ میاشتو یا دولس میاشتو کې به افغانستان کې داعش دې حالت ته ورسیږي چې امریکا ته به ګواښ وي پخوا یې د القاعده باره کې هم ویلي دا خبرې تاسو څنګه ارزوئ یوازې یو پلمه ده د افغانستان حکومت رسمیت نه پېژندلو یا فشار واردولو دپاره یو پلمه ده او که نه دا رښتینی اندېښنې دي او رښتیا هم که مخې ونه نیول شو نو افغانستان دې وضعیت خواته روان دی دغه اندېښنه څنګه ارزوئ تاسو د داعش د 2014 کال راهیسې په افغانستان کې حضور پیدا کړو او د سیمې هیوادونو خصوصا روسیې پخوانی افغان حکومت او امریکا په دې تورنول چې ګواکې دوی د دې نه ملاتړ کوي مستقیم یا غیر مستقیم دوه کاله وړاندې تقریبا دوه نیم کاله وړاندې طالبانو په ننګرهار کې داعش ته ماتې ورکړه او بیا په کونړ کې هم دوه کاله پخوا یعنی د امریکا او طالبانو توافقنامې له لاسلیک وروسته کله چې په کونړ کې امریکا په طالبانو باندې بمباری ودرول نو طالبانو ډیر ژر د دریو نو پترونیو پترڅ کې تا داعش مات کو مراکز دا وی ټول تصفیه کړل خو د داعش د قومندې مرکز او مشرتابه لوی خارونو ننګرهار کونړ او ننګرهار او کابل او قندهار خارونو ته منتقل شول مشرانی تاسو ته معلومه ده چې په دغه لوی خارونو کې ونیول شلو داسې ویل کېږي چې پخوانی حکومت د دوی سره همکاري درلودله خو په هر صورت اوس خو پخوانی حکومت هم نشته او د امریکا نظامي حضور هم په افغانستان کې نشته د روسیې اندېښنه ډېره په ځای نه ده ځکه هغوی پوهېږي چې طالبان د داعش په خلاف باندې جدي مبارزه کوي او هغوی پخوا هم دا ویلي چې یوازینی هغه حرکت یا هغه ډله چې داعش ځپلی شي او د هغې مخنیوی کولی شي هغه طالبان دي د افغانستان شمال د سیمو نه بخنه غواړم خبره دې نسم د طالبانو په نیت باندې د شک خبره نه ده چې یعنی طالبان دا کار نه غواړي
ځکه داعش د ټولو نه زیات اول ګواښ چې دی خپله طالب ته دی، نو طالب خو به غواړي چې داعش د منځه لاړ شي. حالات هم شرایط روسیا او چین او د سیمې هیوادونه ایران او د منځنۍ اسیا هیوادونه دا په طالبانو تر اوسه کوم شک نه لري او د شک خبره هم نشته. پخوا هم په مستقیمه جګړه کې داعش د طالبانو سره ښکېلو او اوس هم طالبان ډېره جدي مبارزه کوي او هیڅ خطر وجود نه لري فعلا یا په نږدې راتلونکي کې چې ګواکې د افغانستان د شمال نه دي د افغانستان ګاونډي هیوادونه او یا روسیې ته ګواښ پیدا شي. خو د امریکا اندېښنه هم په ځای نه ده، ځکه داعش اوس د ځپلو په حال کې د طالبانو لخوا ګواښ پیدا کېږي، د پاکستان نه او د عربي نړۍ نه به پیدا کېږي. صفیه صاحب، د امریکا د اندېښنې خبره نه ده، امریکا باندې اتهام دی. همدا اوس مثلا وال ستریت جورنال وایي چې پخوانی امنیتي کسان نوملیکنه شروع ده داعش کې دپاره، نو دا خو یو اتهام دی په امریکا باندې. او د پخوانی د 01 02 03 قیتی چې وی چې مستقیمه نه د سیاسي تر قومندې لاندې کار کولو، او وی بیا کله چې د اگست په میاشت کې د کابل د هوایی میدان بیرونی امنیتي نیول او کله چې امریکایان وتل اته سال وخت ساته مخ کې د قیتی میدان هوایی ته داخلي کړل او د ځان سره انتقال کړي نور هیوادونو ته. اکثره د دې ځینې کوي، نو زه فکر نه کوم چې هغوی داسې مفکوره ولري چې په خپله لاړ شي داعش ته، او یا د داعش دغسې خلک په ځان کې جذب کړي. دغه اندېښنه په ځای باندې نه ده، دغه اندېښنه په ځای باندې نه ده، ولې د امریکا علاوه د دې نه دا ګواښي چې ګواکې په افغانستان باندې د ډرون بریدونو په هڅه کې دی او د پاکستان سره په دې اړه باندې په خبرو اترو باندې بوخت دی چې د پاکستان هوایي حریم د افغانستان په ضد باندې استعمال کې پراخونکي کې. دغه یو لوی اندېښنه ده. نو د روسیې اندېښنه به هم فکر اجازه راکړي. داسې د روسیې ولسمشر ویلو چې داعش د سوریا او عراق نه سیمې ته د راتل انتقال په حال کې دی. دغه اندېښنه ده چې ګواکې هغوی اوس هم د انګیري چې امریکا داعش د عراق او د سوریې نه د ایران په لار پاکستان او بیا د پاکستان نه افغانستان ته برالیږي او بیا به د آینده کې ګواښ جوړ شي. دغه اندېښنه ده، خو د هغوی د طالبانو په نیت کوم شک نه لري. دغه خبره تر اوسه پورې ثابته نه ده چې څومره حقیقت لري، ولې د ملګرو ملتونو ادارې هم دا راپورونه ورکوي چې دغه پروسه داسې دوام لري. نو داسې معلومیږي چې که دغه پروسه دوام لري نو دغه به اول پاکستان ته راځي او د قومندې او کنټرول معمول ویل چې مرکز هم مرکزونه هم فینر په بلوچستان او خیبر پختونخوا کې دي. نو باید روسیه او امریکا د پاکستان سره په دې اړه خبرې وکړي او طالبان عملا د مبارزې په ډګر کې ښکېل لري. زمونږ بحث رسمیت پیژندلو موضوع باندې و، دغه اندېښنه دې موضوع سره ځکه ارتباط لري چې که په رسمیت افغانستان وپېژندل شي دنیا سره رابطه وي، تجارت وي، اقتصاد د افغانستان په پښو ودرېږي، نو د دې ټولو شیانو مخه نیولی شي او نیت یې لري چې مخه یې ونیسي. لیکن که افغانستان یو شدیدې ولګې سره مخ کېږي نو بیا خو هر څه ته زمینه مساعدېږي. باید د یاده ونه باسو چې د عراق بعض ګوند نظامی افسران و جنرالان لړل داعش ته، نو که ولګ راشي هر څه کېدای شي. اوس یو لنډه دمه د مینه وروسته په دې باندې بحث کوو چې اوله خبره دا ده چې افغانستان باید په رسمیت وپېژندل شي تر څو دنیا سره رابطه شي، تجارت شي، راکړه ورکړه شي او همکاري شي. نو دې کار دپاره څه کول پکار دي؟ یوه لنډه دمه.